بسم الله الرحمن الرحیم. کمپیوټر MS Word متعلق چې کوم MCQs دي یو څو MCQs به تاسو ته وایم دلته. وایي آنلاین نمبر دی which tab in MS Word contain the font group. په کم ټیب کې کم تاسو ته معلومه ده لپاسه فایل هوم انسرټ ډیزاین لی آوټ ریفرنس میلینګ ریویو او ویو دا زموږ سره ټیبس دي. نو په کم یو ټیب کې زموږ سره فونټ گروپ وي نو دا زموږ سره په هوم کې ان کیس تاسو په هوم کلیک کړئ دا زموږ سره فونټ هغه دا راوختل چې کم فونټ تاسو سلیکټ کوئ فونټ غټول غواړئ کچول غواړئ کلر ورکول غواړئ دا کمپاوند متعلق چې کم شیزونه دي کم پاوند کم ګروپ ته هغه زموږ سره صحیح په هوم ټیب کې په 2 نمبر کې دی د پیج سیټ اپ ګروپ از فاوند انډر ویچ ټیب. کم پیج سیټ اپ چیرې د پیج مونږ سیټ اپ کو یا غلا هیډر وته اډ کو یا فوټر وته اډ کو یا پیج بریک کو یا پیج له ساينس چینج کو نو دا به کوم شي کې دا زموږ سره انسر دی بی نمبر لی آوټ کین کیس تاسو لی آوټ ته لاړ شئ نو ګورئ دا مارجن دی دا پیج اورینټیشن دی چې را پورټریټ پکار دی لینډسکیپ پیج سایز دی کالمز پیج کې ته دوه کالم کې ډیوایډ کړئ صحیح شو د پیج نه ته لیفټ سایډ ته پرې دی رائټ سایډ ته پرې دا ټول د پیج متعلق چې څه کم سیټ اپ دی کنه هغه ټول زموږ سره په شي کې کم ټیپ کې په لی آوټ کې 3 نمبر is زموږ سره which can you find the tables group in MS Word. ټیبل چې دی هغه په کم ځای کې دی په MS Word کې هغه زموږ سره په انسرټ کې کم شیزونه چې تاسو انسرټ کول غواړئ ټیبل شو یا زموږ سره شیپ شو یا خپل سیګنیچر انټر کول غواړئ نو هغه زموږ سره په انسرټ ټیب کې انسرټ ټیب ته فرض کړئ کې زلال شم اوس نو ګورئ دا ټیبل اپشن دی زموږ سره په دې کې د پکچرز انسرټ کولای شي شیپس انسرټ کولای شي سمارټ چارت او دا مکمل شیزونه هیډر فوټر او ټیکسټ بک او سیګنیچر او ورډ آرټ سیمبلز دا ټول زموږ سره کوم ځای کې په انسرټ کې زموږ سره 4 نمبر کې which tab contain option for creating citation and bibliography. یو خاص سایټیشن یا یو بیبلیوګرافي چې موږ انټر کول غواړو هغه په کم ټیپ کې زموږ سره هغه فری پرنس کې زموږ سره ریفرنس ته لاړ شي نو دلته کې دا زموږ سره ته انسرټ سایټیشن صحیح شو او بیبلیوګرافي دا ټول موږ په دې کې انټر کولای شو په ریفرنس ټیپ کې 5 نمبر کې د ټریک چینج فیچر از لوکیټډ انډر ویچ ټیپ. ټریک چینج چې دا زموږ سره په کم یو کې دا زموږ سره په ریویو کې کله چې تا ریویو ته لاړ شي دلته تاسو ته اپشن ښکاري ټریک چینجز نو ټریک چینجز یې زموږ سره یو لاګ ټریکینګ دی یو ټریک چینجز دی زموږ سره د دې خپل کار دی دا خپل کار کوي دا زموږ سره په کم یو ټیپ کې په ریفرنس کې په ریویو کې question number 6 دی which tab allows you to change the document's theme and color scheme. د document theme او color scheme چې موږ چینج کوو نو کم یو کې به چینج کوو دا موږ په ډیزاین کې کله ته ډیزاین ته لاړ شي نو دا مختلف هغه کلر دی او فونټ د مو واټر مارک ته اډ کول غواړي پیج اون پیج ته کلر یا پیج ته بارډر لګول غواړي نو ټول زموږ سره صحیح په ډیزاین کې 7 نمبر د میل مرج ویزارډ از اویلیبل انډر میل مرج چې زموږ سره په کم یو کې دا زموږ سره په میلینګ ټیب کې زموږ سره کوم میلینګ ټیب چې زموږ سره دا پدې کې زموږ سره which provide option for zooming in or zooming out. Zooming in or zooming out چې زموږ سره کوم ټیب کې دا زموږ سره په ویو ټیب کې کله ته ویو ټیب ته لاړ شي نو دا زموږ سره zoom in او zoom out ته زموږ سره the shapes option is found under which shapes زموږ سره تاسو ته مو وی چې shapes یا pictures موږ انټر کو انسرټ کول غواړو نو په انسرټ ټیب کې زموږ سره موجود دي. The margin settings are accessible from margins. پیج له چې مارجن کوو نو زموږ سره صحیح لی آوټ په لی آوټ ټیب کې زموږ سره پیج مارجنز دي موجود دي. where you can find the style group in MS Word. style group چې دی هغه په MS Word کې په کوم ځای کې په هوم کې کله چې تاسو هوم ته لاړ شئ نو به دې کې زموږ سره سټایل چې مختلف قسمه سټایل چې ته کوم انټر کول انسرټ کول غواړئ د هیډر فوټر آپشن چې دی زموږ سره په انسرټ ټیب کې زموږ سره هیډر وای کوم چې لپاسه په پیج باندې لپاسه تسلی کول غواړي چې هغه په هر پیج باندې او فوټر پیج په اند کې چې کوم شیز ته یو پیر انټر کړو په هر پیج باندې بیا انټر کړي د واټر مارک آپشن از اویلیبل انډر واټر مارک چې دی هغه زموږ سره په ډیزاین ټیب کې موجود دي ته ډیزاین ته لاړ شي دلته زموږ سره واټر مارک دی. question number 15 where you can find outline view. outline view زموږ سره په کوم ځای کې دا زموږ سره په ویو ټیب کې زموږ سره موجود دي outline صحیح شو دا دی. the equation and symbol option found under equation of symbol زموږ سره صحیح په insert ټیب کې shapes pictures او سیګنیچرز دا چې زموږ سره ټول کو دا زموږ سره په ایکویشن او سیمبل زموږ سره په انسرټ ټیب کې 17 نمبر which tabs allows you to insert comment in یو دغه ته کمنټس یو ډاکومنټس ته خپل کمنټس اډ کول غواړي دا زموږ سره په ریویو کې ته کله ریویو ته راشي نو بده کې زموږ سره انسرټ کمنټ ته نیو کمنټ تاسو نه تاسو د خپل کمنټس اډ کولای شئ. the column option for the text formatting is located under د کالمز آپشن چې دی چیرته یو ټیکسټ ته اډ کول غواړي نو هغه په لی آوټ ټیب کې دی لی آوټ ټیب ته تاسو لاړ شئ دا زموږ سره کالمز آپشن دی.
where you can find the smart art option. Smart art چې option زموږ سره په کوم ځای کې دا زموږ سره په insert tab کې چې را smart art چې دی هغه موږ سکو دنه خپل ډاکومنټس ته اډ کو. The page color option is available under the dash. Page color page ته موږ color add کول غواړو نو هغه زموږ سره په design tab کې چې کله د design tab ته لاړ شي دلته زموږ سره page color. Which tab provide access to documents properties in option like print. کم یو ټیب دی چې هغه مونږه پرنټ کول هغه آپشن مونږ له راکوي نو هغه زموږ سره فایل کله چې ته فایل ته راشي نو دلته به اول نه ته راشي یار دا ته سیو کول غواړې دا ته فرنټ کول غواړې دا ته سیو ایس کول غواړې یا شیر کول غواړې دا زموږ سره په دې کې په فایل آپشن ټیب کې دی. The quick parts option is found under quick parts. دا زموږ سره په insert ټیب کې کله ته insert ټیب ته لاړ شي نو دلته زموږ سره quick parts دی زموږ سره. Which tabs allows you to compare and combine documents. چیرته یو ډاکومنټس د بل ډاکومنټ سره کمپیر کې یا دوه ډاکومنټس کمباین کې نو هغه زموږ سره په ریویو ټیب کې دی. The text box option is located in text box ته انټر کول غواړئ نو هغه زموږ سره په insert ټیب کې. Where you can find a table of content option. Table of content چې هغه زموږ سره for reference کې دی زموږ سره. Table of insert table of figures دی زموږ سره. Table of content دا ټول زموږ سره په دې کې موجود دي. دا دی. Question number 26. Control B د سره پر اس کې بولډ لپاره. Control C د سره پر اس کې کافي لپاره. Control V د پیسټ لپاره. Control X د کټ لپاره. Control Z د انډو لپاره. Control Y د ریډو لپاره. Control S د سیو لپاره. Control P د پرنٹ لپاره. د پرنٹ لپاره یو بل آپشن استعمالیږي هغه ته موږ وایو Alt F2. Alt F2 په MS Word کې استعمالیږي د پرنٹ لپاره. Control A د سلیکټ ال لپاره. Control U د انډرلاین لپاره. کنټرول آی چې دی نو هغه د یو ټیکس چې دی هغه ایټالیک کوي. کنټرول اف چې دی فایند کوي. کنټرول اچ فایند اینڈ ریپلیس. کنټرول اف چې دی به سیب تعالی ټیکس فایند کوي. چې کله کنټرول اچ پریس کړي نو هغه به فایند کی او د هغې په ځای به ته ریپلیس کولی هم شي بل یو ورډ. کنټرول ال د نیو ان د نیو ډاکومنټس لپاره. کنټرول او چې دی هغه موږ د اوپن فایل لپاره. کنټرول ډبلیو زموږ سره کلوز د ډاکومنټس کله موږ کلوز کوو نو شارټ کټ کیږي دا کنټرول ډبلیو دی. کنټرول ال زموږ سره د لیفټ لپاره. کنټرول ای الاین د ټیکس سنټر چې موږ خپل ټیکس سنټر ته راوستل غواړو. کنټرول آر چې موږ وو نو ټیکس موږ رائټ طرف ته راوستل غواړو. کنټرول جے چې موږ وو نو دا جسټیفای ټیکس چې په ټیکس کې کوم سپیسز چې دي د ورډز په منځ کې هغه موږ سیوا کوو یا کمو. کنټرول شیفټ او دا ایرو ګریټر ایرو چې موږ استعمال کوو دا انکریز فونټ سایز. کنټرول شیفټ او ډیکریز ساين چې موږ وو نو دا موږ د فونټ سایز ډیکریز کولو لپاره کوو. کنټرول او کنټرول پلس انټر دا زموږ سره پیج بریک کوي. د یو پیج نه موږ بل پیج ته وځي. F7 چې دی د موږ سپیلنګ دا د ګرامر چیک لپاره. F شیفټ او F3 چې موږ کله پریس کو نو چینج کیس اف ټیکسټ چې دا ټیکسټ کم کیس چې دی هغه موږ چینج کو. To insert a new page in MS Word, we use Control or Enter چې موږ وو نو موږ نوی پیج ته دنده شو زوړ پیج په ځای پاتې شي. What is the default page orientation? Page orientation چې دی هغه ډیفالټ چې دی زموږ سره پورټریټ دی. مطلب موږ چې ته په پښتو کې په نیغو وایو چې کله موږ دا لینډسکیپ ته وړو نو بیا ففلانو شي. To change page orientation go to layout. په layout کې دا آپشن موجود دی چې موږ page orientation چینج کولی شو. لینډسکیپ پورټریټ ته وختی شو. پیج نمبر are inserted from. پیج نمبر چې موږ پیج لور کوو نو موږ په insert ټیب کې ورکولی شو. Which option is used to create different a different page first page header. موږ چې یو header add کوو نو کوم option ته موږ استعمالو header and footer ته وځو. Which tabs allows setting custom margins. چې را margins موږ سیټ کول غواړو نو کوم ټیب ته ځو کوم option ته وځو ایدم layout ته. margins وایي د پیج دې سایډ ته چې کوم سایډ دی دې سایډ ته دا تاسو سپیس کار اتوماتیکلی چې راغلی دی. که پرس که دا سپیس کمول غواړم نو دا به زه margins layout ته وځم او margins چې دی هغه به زه کموم. To view two pages side by side go to view. چیرې دوه پیجونه ماته یو شان خپل دی. یو سایډ ته یو پیج بل سایډ ته بل پیج ماته ښکاره شي نو زه به کم ټیب ته ځم ویو ته وځم. To add a blank page insert ټیب ته وځو. چیرې نوی پیج موږ انټر کوو. To remove page break. چیرې د پیج بریک موږ ریموو کوو نو go to drop view and delete it. drop view ته به لاړ شو هغه به ډیلیټ کوو. Which view is best for reading documents. کم ویو چې دا هغه بیسټ چې یو ډاکومنټس موږ ریډ کوو نو هغې ته وایي ریډ موډ.
which features helps you copy formatting from one part of text to another. چیرې مونږه او دغه کافي کو او بل ته ټیکسټ ته ایډ کو ناګه زم سری فارمیټ پینټر. To remove all formatting from selected text you use کوم ټول فارمیټینګ چې مونږ کړی یا مونږه ټیکسټ ته کلر ایډ کړی یا ټیبل ته یو شیپ ایډ کړی چې هغه مونږ ریموو کول غواړو نو هغه مونږ کلیر آر فارمیټینګ چې هر څه به ریموو شي هر څه به نارمل ته واپس راشي. د شارټکټ فار کلیر فارمیټینګ از د دې لپاره شارټکټ کې چې د کنټرول پلس سپیس which option change the spacing between lines. د لاینز په منځ کې سپیسینګ چې د کوم option چینج کړي نو هغې ته مونږ وایو لاین سپیسینګ. how do you access the thesaurus in Word. thesaurus چیرې مونږ چینج کول غواړو په MS Word کې نو موږ به څه shift plus F7. The default font in MS Word 2016 is default font. کوم د لیکل سټایل کوم سټایل چې د لیکلو هغه زم سره په خپله باندې کمې وي کیلیبري دی موږ سره. which alignment evenly distribute text between margin. کوم alignment چې هغه evenly distribute کوي د margin د text په منځ کې margin نو هغه د justify په خپله باندې کوي. د دې شارټکټ ته کنټرول J. what is the unit of measurement used in margin. د مارجن په منځ کې چې کوم یونټ استعمالیږي د میجرمنټ لپاره نو هغه څه د انچز مونږ استعمالو. what does the red underline in Word indicate. چې کله مونږ یو لفظ ولیکو دا لاندې سور لاین راشي دا غي مطلب صحیح دی مطلب دا چې یاره ستا سپیلینګ کې څه دی ایرر دی. a green wavy line indicates. کله اکثر مونږ سټیکه ولیکو نه لاندې green line راشي نو دا غي څه مطلب دا غي مطلب دی چې ګرامر ایرر مطلب ستا په ګرامر کې میسټیک دی. to insert table we use چې کله موږ یو ټیبل انسرټ کوو نو بس استعمالو انسرټ ټیب به استعمالو. to merge table cell use چې یاره دوه سیلونه موږ مرج کوو یو ځای کوو نو هغه موږ څه استعمالو merge cell option به استعمالو. what option allow you to wrap text around an image. کوم option موږ استعمالولی شو چې یاره یو ټیکسټ چې دی هغه موږ د ایمیج کې چاپیره ولګو نو هغې ته وایي ټیکسټ ریپینګ. which format is not supported by Word in picture. کم فارمیټ چې دی MS Word چې دی په پکچرز کې نه سپورټ کوي مطلب ته کم قسمه پکچر نشي انټر کولی نو PSD PNG سپورټ کوي JPG سپورټ کوي BMP سپورټ کوي PSD نه سپورټ کوي. you use the dash tool to realize an image proportionally. ته کم ټول استعمالولی شي چې ته یاره پکچر چې دی هغه ریسایز کې پروپورشنلی نو کارنر هینډلز کم کارنر هینډل د ګوټ نه ته نیوی شي او غټولی کچولی شي. which key deletes a selected object. کم کی چې دا هغه یو selected object delete کولی شي نو delete. which is the purpose of alt text in images. alt text images purpose څه دی په images کې. describe image for accessibility چیرې هغه image ته describe کې چې دا access کولی شي یا نشي. to draw a shape you go to کله ته یو pick shape ډراپ کې یا یو arrow ډراپ کې نو ته به چېرته ځې insert ټیب ته به لاړ شي په insert کې بیا shape ته لاړ شي. how do you changes the table border color. table border color موږ څنګه چینج کولی شو په table design ټیب کې. bring to front is used to. bring to front یو option یې په MS Word کې دا ته استعمالولی سره لپاره چې ته یو object له پاسه راوړې د بل object په ځای باندې. which feature let you automatically generate citation. کم feature دی چې هغه automatically citation generate کوي نو reference ته به لاړ شي او insert citation ته به لاړ شي. which is not a reference style. کم زموږ سره یو reference style نه دی APA دی MLA دی او شیکاګو دی. OCR زموږ سره یو reference style نه دی. the insert footnote option is found under. insert footnote چې دی دا یو option دی چې دا په کوم ځای کې موجود دی په reference ټیب کې زموږ سره موجود دی. what is used to add explanation at the bottom of the page. د page په bottom کې څه explanation لپاره موږ څه استعمالو نو هغې ته وایي footnotes. which tab contain the word count features. word count feature چې دا په کوم ټیب کې دی چې ستا الفاظ count کې چې دا څونه دي هغه سره for review ټیب کې دی. what is the shortcut to run a spell checker. spell checker دپاره موږ یو shortcut استعمالو هغې ته موږ وایو F7. comment are added from review tab. comment چې دی هغه د review tab نه اډ کېږي. which tool helps two users to see documents difference. کم tools help کوي دو users ته چې هغه documents کې differences او باسي نو compare. the smart lookup tools helps with. smart lookup یو tools دی چې دا په څه کې مدد ورکوي. online definition یا information کې مدد ورکوي.
track changes help to monitor documents edit. track changes هم سره help کوي چیرې د documents کوم edit کیږي چې دا monitor کی. 91 نمبر هم سره what is file extension for default word file ډول file لپاره extension هم سره .docx. word saves auto recover info every dash minute by default. world وای سیو کوي auto recover information د هر 100 منټه پس 10 منټ پس په خپل باندې. what features let you view structure and headings. کم features ته اجازه درکوي چې ته structure view کی او headings کې نو outline view. password protection is found under password چې د په خپل یو ډاکومنټس پاسورډ لګول غواړي نو دا په کوم ځای کې فایل ته بلال شي info ته بلال شي protect documents ته بلال شي. which view is best for editing header and footer. header او footer ته view کې دا edit کې نو هغه لپاره کوم یو دی front layout. what does the save as features do. save as features do څه کار کوي کله یو ډاکومنټ ته already save کړی او ته غواړي چې دا ډاکومنټ یو کاپی سیو کړي ته به څه چینجز وکړي او کاپی سیو کړي نو save as option تعالی دا opportunity درکوي. the zoom tool is available. zoom tool زموږ سره په view کې to create a hyperlink چې یو hyperlink د ویب سایټ سره ته کنیکټ کې خپل د ډاکومنټس نو ته بس شارټکټ کنټرول پلس کې. what does a blue underline indicates. کله مون اکثر یو ورډ ولیکو دا لاندې blue line راشي دا کې څه مطلب contextual spelling error. which key combination toggle full screen reading mode. کم کی موږ اجازه راکړي چې را ته full screen reading mode ته لاړ شي نو alt plus w یا alt plus f. بسم الله الرحمن الرحیم. کمپیوټر MS Word متعلق چې کوم MCQs دي سو MCQs به تاسو ته وایم دلته. وی آنلاین نمبر دی which tab